بسم الله الرحمن الرحيم الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. زمان قومرونو تاسو ته معلومه ده چې موږ په میاشت کې یو پیرس تاسو مخې ته ودرېږو او بیا تاسو ته موږ خپل راتلو د هغې مقصد هم واضح کوو چې زموږ سره سیاسي مذهبي پارټۍ سره یا یو ځان له ډله جوړولو مقصد نه دی او نه د خپل ګڼوالي دپاره لګیا وو چې موږ دې ګڼ شو په دنیا کې. خو هغه هېر شوی سبق دی چې هغه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په مکه کې الله مبعوث کړه ویلېږو او بیا دغه پیټ د نبوت هغه ته په سر باندې کېښو او هغه په دغه مکه کې تاسو ته معلومه خبره ده، قرآن ګورئ، حدیث ګورئ، تاریخ ته معلوم دی چې داسې درانه درانه الفاظ به د هغه په شان کې خلکو استعمالول چې دا خو انتهایی خوش اخلاق انسان دی، ډیر زیات امین دی، صادق دی. خو چې کله دا ذمہداري هغه ته حواله کړې شوه او الله ورته ووایي ای په کمبل کې نغښتیا ځان راغونډونکي پاسه قم فانذر وربک فکبر وثيابک فطهر او دې خلکو ته د الله لویي او بڑائی بیان کا، دې ته د خالق او د مخلوق فرق وکا، دا ورته جدا کا، د خالق او د مخلوق صفات ورته جدا کا. محمد عربي صلی الله علیه وسلم راغی دا غره خواته ودرېده، دا معروفه واقعه ده، واړه ته مشر ته هر چا ته معلومه ده او غږ یې وکړ یا ایها الناس. دکانونه خلکو بند کړو، کاروبار یې بند کړو، په څه کار کې مخته و هغې هر څه پرېښود او راله د الله د نبي خواته ودرېده. یاره څه ناشنا غږ وشو، څه خبره ده چې ټولو خلکو ته غږ وکړی شو. نو د الله نبي ورته ووایي قولوا لا اله الا الله تفلحون. ای زما د قوم خلکو تاسو صرف دا یو اقرار وکئ او دا کلمه ووایئ لا اله الا الله، تاسو په دنیا هم کامیاب شئ او په آخرت کې به هم کامیاب شئ. تاسو ته معلومه خبره ده، زموږ زیات معلومات دي تاسو مشرانو دي خلکو ته چې د هغه سره څه حشر وکړو، هغه خپل خاندان هغه ته جولې د ګټو ډکه کړې ده ولي او ای محمد ته دې هلاک شي، ته دې په خاورو کې لتاړ شي، تا موږ دې خبرې له راغونډ کړي وو. نو تاسو فکر وکئ چې څومره امین او صادق و، خو کله چې هغه دا کلمه ووایي د خلکو دشمن شو. ولې چې هغه ردان خلک وو، دا وایي ژبه عربي وه، هغه په دې الفاظو د کلمې پوهېده چې دې پیغمبر چې دا نن کوم دعوت راکړو او موږ یې راغونډ کړو، نو د دې پیغمبر د دې خبرې د دې کلمې او د راغونډېدو مقصد دا دی چې د ځمکې په سر چې څومره انسانان دي دا چې په مسجد حرم کې کوم 350 پراته دي بوتان، دا به اوس د دې نه ویسته غواړي او دا زموږ د باران دپاره، د بچو دپاره او د خیر او د شر دپاره کم باباګان، کم اولیاء، کم خدایان چې موږ مقرر کړي دي، دا ټول به چې کوم دی د دې نه به خل عالو دا به څه کار نشي کولی، یو الله به دا کوي. دا خبره په هغوی ډېره بده ولګېده او د هغه سره د دغه ورځې نه بایکاټ شروع کړو. تاسو ته معلومه خبره ده. بیا هغه مکه هغه پرېښود او روان شو او داسې بېرته ورته وکاته په سترګو کې اوښکې رالې چې د مکې ښاره د پرېښودو نه خو زما رب راته حکم وکړو د هجرت او د دې کلمې د مقصد د دې د بیانولو، خلکو ته د رسولو او د دې کلمې د قانون د لاګو کولو لپاره هغه خپل کور کلی پرېښود. دا دومره وزني کلمه ده. خو نن افسوس دی چې موږ په دې خپله کلمه باندې غور نه دی کړی. کلمه کې تا اقرار وکړو د الله بنده دومره خو سوچ وکړه
چې لا اله نشته دی لایق د بندګۍ، مالک د نفع د نقصان، د باران ورولو، د شین کولو، د هواګانو د چلولو، د شپې او د ورځې لنډولو اوږدولو، د یخنۍ او د ګرمۍ، دا انتقالات بول راوستلو، الواد ورکولو، الواد غستلو، تخت خېجولو، د تخت نه غورځولو، عزت ورکولو، ذلت ورکولو، په دشمن غالب کولو، مغلوب کولو، دا کارونه رچا دي الا الله، دا د الله دي. دا رچا کارونه دي الا الله، دا د الله دي. شیخ پنځپیر به اکثر د دې کلمې ترجمه کوله چې په لا باندې تا تمام معبودان کټ کړو، تمام خدایان دې ختم کړو، د هغو بېخکني دې وکړه، په الا الله دې د الله اثبات وکړو چې په دې کائنات کې متصرف، عالم الغیب، مختار کل، مالک د نفع د نقصان، د رکوع او د سجدې مستحق صرف یو الله دی. نن موږ ګورو، موږ کلمه ووایو، منظم کوو، پنځه ټیمه ولاړ یو، لاسو په نامه یې ښیي ایاک نعبد، الله ستا عبادت کوم، و ایاک نستعین، الله ستا نه امداد غواړم. بیا وګوره زما عزیزانو چې د دې جومات د ګېټ نه بهر شو، خپل چتر کېلې په پټو خېږي، یا لویه ځوانه خیر، یا پیره بابا په نیکۍ راورسېږي، یا شیخ عبدالقادر جیلاني خیر. څومره د افسوس خبره ده، څومره د حسرت مقام دی. ګورې د الله بندګانو، دا خو اولیاء الله، دا نیکان خلق د الله دوستان تیر شوي دي په دې ځمکه، او دا الله ته ډېر زیات نږدې وو. او موږ ته قرآن حدیث دا ښیي چې تاسو د هغوی په طریقه ژوند تیر کوئ، د هغوی په قدم قدم کېدئ، هغوی چې چاته اواز کړی دی هغه رب ته تاسو اواز وکړئ، دا نه چې اوس هغو ته چغې ووایئ، د هغوی عبادت شروع کړئ، د هغوی په نوم باندې نظر نیاز او منښت کوئ. راشئ دې سورت انبیا له یو خاص لا په قرآن مجید کې یو سله دیارلس سورتونه دي، او یو پکې دی سورت انبیا، د انبیاو په نوم چې په هغې کې د انبیاو واقعات دي. هغه یونس علیه السلام چې مهي تېر کړی، قرآن د هغه واقعه موږ ته ښیي، وظنوني اذ ذهب مغاضبا فظن ان لن نقدر عليه فنادى في الظلمات ان لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. الله ودا مهي والا خبر وکړه، پیغمبره داستانه مخکې نبی ته شعر طالب الغیب نه، دې کتاب کې مې د هغه واقعه را لېږلې تا ته او ستا امت ته چې د دې نه عبرت واخلي. چې مهي تېر کړو، الله مهي ته حکم وکړو چې دا ستا رزق دی، ته خپل رزق به خورې، دا صرف امانت دی. او بیا هغه وچې ته وغورځوو. نو د مهي په خېټه کې او په اوبو کې او په تیاره کې یونس علیه السلام چاته چغې وایي؟ فکر وکړئ د الله بندګانو. او څه وایي؟ الله اله الا انت سبحانك، یا الله د هر قسم عیب، د هر کمزورۍ، د هر قسم شرک، د هر قسم مرګري نه ته بالکل پاک یې. انی کنت من الظالمین، من په ځان باندې ظلم کړی دی. نه الله وایي فاستجبنا له، دعا یې موږ واورېده او قبول یې وکړه، ونجیناه من الغم، او دا تکلیف نه وله موږ خلاصې ورکړو، وکذلک ننجي المؤمنین. او دا رنګې به د قیامت پورې هر مؤمن بنده چې الله ته چغې وایي په مصیبت کې، قرآن دا سټیم ولګاو چې الله وایي زه به د هغه وکذلک ننجي المؤمنین، هر مؤمن دپاره به زه پوره یم کافي یم، هغه له به زه خلاصې ورکوم. ایوب علیه السلام ناجوړه دی، تکلیف ورته رسېدلی دی. ګورو چې کوم بابا له تللی و، کم تعویذګر او دمګري او ساختونو والا له تللی و، کم جادوګر او ساحر ته ناست و. وایوب اذ نادى ربه انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین. ایوب علیه السلام ناجوړه دی، الله ته چغې وهي، الله ته خپل فریاد کوي، او څه ورته وایي؟ الله تکلیف را رسېدلی او ته غوره تکلیف لرکوونکی. نو الله وایي فاستجبنا له، پس موږ د هغه فریاد واورېد، هغه تکلیف ته موږ لر کړو. بیا وګورئ زکریا علیه السلام دی، د سلو د لس نه پاسه د سلو کالو په عمر کې دی. دارنګې بیبي د سلو د لس کم د سلو کالو په عمر کې ده. بالکل باندې بچي د راوړو څه پوزیشن نشته په ظاهره، څه اسباب نشته. او زکریا علیه السلام چغې وهي
دا الله کتاب دا فریاد راخلی وزکریا اذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وانت خير الوارثين. الله یوازم وارث غواړم بچی نشتا چې ستا د دین خدمتو کې زما د مرګ نه وروستو ګیره مې سپینه شوې ده، د کور والا سر تک سپین دی، د بچو د راوړو لایق نه یو او پیغمبرانو نا امیدي نه وه. الله وایي فاستجبنا له، د زکریا علیه السلام اواز مې واورېد، دعا یې وله قبوله کړه، ووهبنا له یحیا، او زوی مې وله ورکړه یحیا، نه مې وله کېښو. زما عزیزانو زما د قوم ورونو دا عجیبه غونډه کې ماهره ده، عجیب انداز دی چې مسلمان دی کلمه هم ویلې ده، جماعت کې هم پنځه ټیمه ایاک نعبد و ایاک نستعین، الله جولې مې هم تا ته نیولې ده، عبادت هم ستا کوم، په کلمه کې هم دا اقرار وکړو. بیا وګوره غاړې ته تعویض ولم کړی دی، تا خو په کلمه کې ووایې چې محمد رسول الله، دا دې جز د کلمې دی، نه محمد رسول الله خو د دې نفي کړې ده چې من تعلق تمیمة فقد اشرکا، چا چې تعویض په غاړه کړه د الله سره شرک وکړو، تعویض د تعویض نه وترې پناه غوښتل. بیا وګوره دا مسلمان دی دمکړی تا ته د لاس ته پروت دی، هغه نبي چې هغه په کلمه کې الله پاک شامل کړی دی او هغې نه چې ټوله د نه ویلي کلمه نیمګړی مسلمان دی، نو د الله نبي وایي من عقد عقدة ثم نقص فيها فقد سهر ومن سهر فقد اشرك. چا چې تار کې غوټې ورکړې او بیا یې په هغې کې فک وکړو، دې سړي جادو کو، چا چې جادو کو فقد اشرک، د شرک کو. اوس دی مسلمان دی، نوم یې عبدالله عبدالرحمن دی، کلمه وایي، مونځ کوي، روژه نیسي، قرباني ورکوي، ږیره پرېښې ده، تسبیح په لاس کې دي، او مسله داسې ده، عقیده داسې ده، تاسو ووایئ په موږ به د الله څه رحمت راشي، په دې ملک باندې به څه د الله رحمت باران وورېږي، کله به دا ظالم حکمران لر شي، کله به دا مهنګایي د طوفان ختم شي، کله به دا افراطفري ختم شي او د چین او د اطمینان زندگی به راشي. راشئ سورت طه له مختصر راځمه. سورت طه کې خالق کائنات زما ستا د تعلیم دپاره چې کوم خلق د الله کتاب پرېږدي په دې دنیا کې د هغوی حال څه شي. الله وایي واعرض عن ذکري فان له معیشة ضنکا، چا چې زما د کتاب نه مخ واړو، د دې مشغلې پرېښوده، په دې عمل کول پرېښودو، د دې درس و تدریس یې پرېښو، په دې عمل پرېښو، د ده ژوند به زه تنګ کړم، معیشت به ورله تنګ کړم، مال به وي، الواد به وي، بلډینګ به وي د اوسېدو، ګاډی به وي، سواري به وي، هر څه به وي، دا ټول هر څه ورته مهیا وي. خو الله وایي فإن له معیشة ضنکا، زندګي به یې تنګ کړم. زندګي تاسو نن وګورئ څوک خوشحاله شته؟ معاشره کې ګاونډي د ګاونډي نه دشمن دی، ګاونډي د ګاونډي نه تنګ دی. قرآن او حدیث وایي چې د ګاونډي په تا باندې حق دی، او د دومره حد پورې چې نبي علیه السلام جبرائیل علیه السلام ما ته راغلی وی، زه حیران شوم چې د ګاونډي په بابت ما ته دومره وینا وکړه چې ما په دې میراث کې ورسره شریکېږي. نن دا حال دی زمونږ چې د ګاونډي تپوس کې زه یې راته نه ښیي، ولې چې موږ د قرآن نه خبره یو. کونډې یتیمان دي وګورئ، د هغو حقونه طلب کېږي، د یو بل په پلاټونو په کورونو خلک قبضې لګوي، یو بل له 500,000 د 100,000 په موبایل باندې ونیي او قتلوي. دا ولې؟ دا ځکه چې موږ د قرآن نه خبره یو. قرآن زموږ زړه ته نه دی کوز شوی، موږ لا په دې خبره نه یو پوه شوي چې د دې دنیا د زندګۍ نه وروسته بله زندګي را روانه ده، او په هغه زندګۍ کې به د دې انسان سره الله د دې دنیا مطابق تپوس کوي چې ما تاله 50-50 کاله 100 کاله زندګي درکړې وه، تا د الله د دین دپاره څه کړي وو، او هغه داسې وخت دی چې په هغې کې به بیا دا عذرونه نه قبلېږي. الله وایي لا تعتذروا اليوم، نن ستاسو باندې عذرونه نه قبلېږي او نه ځای د پناه شته. او بیا الله وایي فلا یخفف عنهم العذاب ولا هم ینصرون، نه به په دې عذاب کې کمی راشي، نه به دا سپک شي او نه به دلې امداد ورکړی شي. د دغه عذاب دپاره، د دغه جهنم دپاره انبیاو څه چل وکړو؟ په خاورو راښکودی شو، په لوړو ووهلی شو، په غرګو وویشتی شو، او لاړې او خراج کې پې توکړی شو. ولې؟ چې هغوی ته پته وه چې د دنیا دا لږه زندګي ده، دا به تېره شي او اصل زندګي هغه ده. زما عزیزانو وخت کم دی، تاسو ته پته ده موږ راځو
او دا دعوت او دغه یادګیرونه تاسو ته کوو. تاسو هم الحمدلله مسلمانان نه موږ مسافر دي معاشري خلک یو د الله د کتاب د پاره د خلک وخت استلې لري. راځي چې لاس په لاس کور کو د الله د دین په دې کوڅو کې په دې محلو کې خور کو چې دا حالات بدل شي او حالات ښه شي. واقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين.